څنګه کولی شو په خپل فیسبوک په آی ډي باندې پروفایل پکچر ګارډ فعال کړو. دوستانو په ویډیو کې تاسو د پروفایل پکچر ګارډ فعالولو اسانه او بهترینه طریقه درښایم. تاسو بالکل په ډېر اسانۍ سره کولی شئ په خپل فیسبوک آی ډي باندې پروفایل پکچر ګارډ فعال کړئ. نو څنګه یې فعالولی شئ دوستانو؟ زه سید الله حسن درته په ویډیو فایل کوم. نو دوستانو دغه لپاره تاسو په خپل موبایل کې یو براوزر انسټالوئ. کیوي براوزر په پلی سټور کې هم شته، د دې ډسکرپشن کې هم تاسو ته لینک اچوم. فیسبوک کې به وینئ پورته په لومړي کمنټ کې لینک وي. کله تاسو په لینک کلیک وکړئ تاسو به دغه براوزر په خپل موبایل کې انسټال کړئ. کله مو چې انسټال کړل په دغه به کلیک واخلئ او تاسو به دغه راخلاص کړئ. خو د هغې نه مخکې دوستان تاسو زه خپله فیسبوک آی ډي درښایم چې زما په آی ډي باندې پروفایل پکچر ګارډ نشته. په دې زه اوس فعالوم. راځم خپل فیسبوک ته پروفایل ته راځم دوستانو. دلته تاسو ته ښکاري زما دغه آی ډي ده او په دغه باندې اوس مهال لپاره پروفایل پکچر ګارډ نشته. که زه په پروفایل تصویر باندې کلیک واخلم بیا هم دلته پکې دغه لیست کې هم پروفایل پکچر ګارډ نشته. زه یې فعالوم اوس ورته. را به شئ دلته د ټول اول کار چې تاسو کوئ په دې کې باید تاسو خپله آی ډي لاګین کړئ. د آی ډي لاګین کولو لپاره دوستانو دلته په اول سر کې تاسو ته فیسبوک آیکن راځي، په دغه به کلیک واخلئ. که دلته دوستانو دغه آیکن نه و بیا به څه کوئ دوستانو؟ په دې پورته سرچ بار کې به تاسو ورته ولیکئ m.facebook.com. دا مې چې کله ولیکل دوستانو تاسو په اتوماتیکلی دغه صفحه راخلاصه شي. دوستان دغه د خپل آی ډي پکې راخلاصه کړه. دوهم کار چې تاسو کوئ دلته خوا کې تاسو ته د هوم آیکن ښکاري، په دغه به کلیک واخلئ. تاسو به بیرته اولې صفحې ته راشئ. اولې صفحې ته راغلی په دې پورته سرچ بار کې دوستانو تاسو ورته ولیکئ کروم ویب سټور. کله دوستانو دغه ولیکه په سرچ باندې به کلیک واخلئ تاسو ته به دغسې یو صفحه راخلاصه شي. په دغه صفحه کې دوستانو تاسو ته په اول سر کې راځي کروم ویب سټور. دغه اول لینک چې کوم راځي دوستانو دغه لینک به تاسو پکې انتخاب. نو کله هم دوستانو په اولني لینک باندې کلیک واخیسته تاسو ته به دغسې یو صفحه راخلاصه شي. نو دوستان دغه صفحه راخلاصه شو. په دغه کې تاسو به لږ انتظار ورته وکړئ. خو دا چې دوستانو دلته د کروم ویب سټور په دغه صفحه کې نه درته راځي، راشي په دې پورته درې خطونه کلیک واخلئ او دغه موبایل ډیسکټاپ موډ تاسو باید ورته اړولی. که موبایل ډیسکټاپ موډ ته تاسو دغه ونه اړوئ دغه صفحه ورته بیا تاسو ته پکې کروم ویب سټور نه راخلاصېږي. کروم ویب سټور به تاسو ته په دغه شکل کې راخلاص شي. لږ شي منتظر اوسئ، تاسو ته بالکل په دغه شکل سره راخلاص شي. کله چې راخلاص شي په دې پورته زه تاسو مخ ته ځون کوم. دلته تاسو ته یو سرچ آیکن راځي. ګورئ دوستانو دغه سرچ آیکن، په دغه سرچ آیکن کې به تاسو ورته ولیکئ فیسبوک پروفایل پکچر ګارډ. کله مو چې ولیکئ دوستانو سرچ به یې کوئ. کله مو چې سرچ کړ تاسو به لږ منتظر اوسئ، تاسو ته به دغسې څخه راخلاص شي. په دې کې دوستانو په د اول نمبر باندې تاسو ته دغه یو آپشن راځي. ګورئ فیسبوک پروفایل پکچر ګارډ فیسبوک فار فیسبوک، دغه یو به کلیک کړئ. په دغه اوله صفحه باندې چې کله تاسو کلیک واخلئ دوستانو لږ به بیا منتظر پاتې شئ چې دغه لږ لوډینګ واخلي او تاسو ته به دغه په فول سایز کې راخلاصه شي. نو کله چې راخلاصه شو دوستانو دلته تاسو ته اډ آپشن راځي. د پورته کونج کې لږ مخې ځون کوم اټو کروم آپشن راځي. په دغه به کلیک واخلئ. لږ به منتظر پاتې شئ دغه ایکسټینشن به تاسو سره ډاونلوډ شي. په اوکې آپشن به کلیک واخلئ. نو دوستانو لږ منتظر کېږو چې دغه ایکسټینشن زموږ سره ډاونلوډ شي. نو دوستانو دغه ایکسټینشن چې دی موږ سره ایډ شو. د دې نه وروسته به موږ څه کوو دوستانو؟ راشئ په دې پورته کونج کې درې ټکي ښکاري، په دغه کلیک واخلئ. لاندې راشئ اخره ته، په اخره کې موږ سره دغه ایډ شوی دی. راشئ په دغه پروفایل پکچر ګارډ آپشن چې په اخره کې ښکاري په دغه به کلیک واخلئ. کله چې دلته کلیک واخیستئ دوستانو لږ منتظر پاتې شئ، د صفحه موږ ته راخلاصه شي. لږ لاندې به دلته راشئ. دلته تاسو ته یو ټرن آف آپشن دی، بل ټرن آن آپشن دی. په دغه ټرن آن آپشن باندې به ورته کلیک واخلئ دوستانو. کله هم دغه کلیک واخیسته ګورئ دوستانو شیلډ اکټیویټډ وایي ستاسو پروفایل پکچر ګارډ اکټیو شو. بیرته راځم راځو خپل فیسبوک آی ډي راخلاصوم، دا ورته ریفریش کوم دوستانو. دغه د دوستانو تاسو ته ښکاري زموږ په آی ډي باندې پروفایل پکچر ګارډ فعال شو. اتوماتیکلی دغه د آی ډي باندې زموږ پروفایل پکچر ګارډ ولګېده په ډېره اسانۍ سره. بالکل تاسو دلته کولی شئ دوستانو زما پروفایل پکچر ګارډ په دغه آی ډي باندې فعال شو. نو په دغه طریقه تاسو بالکل کولی شئ په خپل آی ډي باندې پروفایل پکچر ګارډ چې کوم دی هغه فعال کړئ. نو دا طریقه که ویډیو مو شوي لازم یې لایک کړئ، د نور ملګرو سره هم شریک کړئ چې نور ملګري هم دې څخه استفاده وکړي. مننه ښه وختونه او ښې شپې ولرئ.